یوټیوب څنګه او په کومو شرایطو پیسې ورکوي او څنګه ترې خپل عاید ترلاسه کړو. په اول سر کې یوټیوب خپل ریکوایرمنټ لري، باید 4000 ساعته واچ ټایم ولري او 1000 سبسکرایبر ولري. په دویم قدم کې کله چې ستا دغه ریکوایرمنټ یا دغه شرایط پوره شي، یوټیوب تاسو ته اډسنس هغه کوم پارتنرشپ چې د یوټیوب دی هغه رالیږي. هغه د پوسټ خانې یا د میل د لارې تاسو ته دررسیږي. هغه کې یو نمبر یې، هغه نمبر به دلته په خپل یوټیوب اکاونټ کې واچوئ او ستاسې مونیټایزیشن به فعاله شي. د هغه نه وروسته چې کله ته $100 په یوټیوب کې جوړ کړې، نو یوټیوب به تاسې ته د هرې میاشتې د 21 تاریخ نه واله تر 21 تاریخه پورې چې په هره ورځ برابر شو، په هماغه ورځ پیسې درکوي. که کومه میاشت کې ستا پیسې د $100 نه کم وي، بیا بلې میاشت ته وړې، په بله میاشت کې به تاسې ترلاسه کوئ. نو دا چې څنګه ترلاسه کېږي، د ده لپاره 2 شرایط. اول دا چې ته باید هغه کوم ټیکس ریپورټ چې دی هغه باید یوټیوب ته جمع کړي، او په دویم قدم کې باید تاسو سره خپل د بانک ډیټیلز یا د بانک اکاونټ نمبر تاسو سره هغه یوټیوب چې په کوم نوم دی په هماغه نوم باید ستا د بانک اکاونټ هم او د خپل اکاونټ سره باید کنیکټ شي او بیا تاسو ته یوټیوب پیسې درکوي. دا چې څنګه کار کوي، راځئ دا هر څه درته د سکرین د لارې ښیم. سلامونه ملګرو. دا چې بعضې ملګرو غوښتنه کړې وه چې د یوټیوب نه پیسې څنګه ترلاسه کړو، نو دغه دی تاسې د سکرین په پرده ګورئ. اولنی کار خو باید موږ دا وکړو چې یوټیوب یو امریکن کمپنی دی، د هغه لپاره د خپل یو سیستم لري، مطلب خپل گورنمنت یا خپل حکومت یا دولت ته باید ټیکس ورکړي. نو د هغه لپاره موږ باید دغه یو فایل دا ډاکومنټس باید ډکو او هغې ته یې واستوو. د هغه وروسته بیا دوی ګوري چې موږ په هر ځای کې یو، بیا زموږ مطابق هغه زموږ د ویورشیپ یا هغه د لیدونکو هغه خپل ټیکس کټ کوي. نو په اول سر کې به راشو، دا ګورل دی ما ته راکړي دي there are issue with your payment account. نو په دې چې کلیک وکړې، دلته به تا ته معلوم شي 2 دقیقې ورکړي دي. To make sure your payment is included in the next payment cycle, please provide your tax information. The tax information باید مخکې له دې چې خپل اکاونټ اډ کړې، باید د ټیکس هغه هم باید وکړې. نو دا باید اپډیټ کړو. را به شو په اپډیټ باندې په کلیک وکړو. صحیح ده. add tax information مطلب submit a tax form as soon as possible. نو په دې بټن به کلیک وکړو add tax information. صحیح ده. دلته لیکلي مطلب 10 نه 15 منټه وخت غواړي او دغه شانته نورې کیسې. نو راځئ چې لاړ شو ډایرکټ فارم ته لاړ شو. دلته موږ نه پاسورډ غواړي، پاسورډ به خپل ورکوئ. صحیح ده. ښه د دې نه وروسته به تاسو ته بېرته هماغه پیج ته به هم راولي. صحیح ده. په اول سر کې یونایټډ سټیټ ټیکس انفارمیشن دا په دې خاطر ورکوي که ته فکر کوې چې یا په پاکستان کې یا په افغانستان کې یا په بل ملک کې، نو دا په هغه پورې اړه نه لري. یوټیوب چې دی دا د US کمپنی ده، د یونایټډ سټیټ، او هغه لپاره باید خپل انفارمیشن یا هغه معلومات باید جمع شي. نو که ستا د کمپنۍ د خوا نه یي، مطلب چینل دی د کمپنۍ د خوا نه جوړ شوی، یواز لري یو مطلب خپل هغه لري کمپنی لري یا هر څه چې هغه بیا په دې نن انډیویژول انټیټیز کې راځي. اوس چې زما چینل زما په نوم دی، نو زه انډیویژول انتخاب هم مخې ته به لاړ شي. Are you a citizen or resident of United States? No. صحیح ده. دا به انتخاب کړو، لاړ به شو مخې ته چې ځئ. صحیح ده. اوس دلته 2 دغه راځي، مطلب this form is most commonly used by non-US individual and would also be used to claim tax treaty benefits. مطلب هماغه خبره ده، که ستا کمپنی ته باید په دې انتخاب دغه وکړې، کلیک وکړې، دا 2م نمبر کې چې دی. صحیح ده. This form is most commonly used by a non-US business entity. مطلب که بزنس لري یا یو کمپنی لري یا یو LLC لري، نو دا چې زمونږ خپل شخصي دی، په دې به کلیک وکړې او مخې ته به لاړ شي. صحیح ده. اوس دلته ستا ټول معلومات غواړي. دا اوس آپشنل دی، مطلب ضرور نه ده. دلته باید زه مطلب هر ملک چې هغه ملک معلومات باید ورکړي. صحیح ده. زه چې اوس په سنګاپور کې ما باید سنګاپور ورکړم، تاسو په هر ملک کې یاستئ. او دلته فورین ټیکس آیډنټیټي نمبر غواړي. صحیح ده. نو دا چې تاسو سره په هر ملک کې مطلب خپل ټیکس نمبر وي، هماغه به ورکړي. که په پاکستان کې یا په افغانستان کې کېدای شي په افغانستان کې تذکیره کارېږي یا چې هر بل نمبر وي، هغه به دلته واچوي. اوس به زه دلته خپل واچوم. صحیح ده. او که چېرته په US کې باید د 2م اپشن کې واچوي. بس دغه به نیکسټ کو. نیکسټ کې دلته تا نه سټریټ نمبر غواړي، دا به پکې ور واچوي. صحیح ده. میلینګ اډرس از د سیم، دغه به بیا نیکسټ کې. دلته اوس راځي په ټیکس ټریټي کې. ټیکس ټریټي کې مطلب دلته ښکاره لیکلي دي سنګاپور and the US don't have a tax treaty. مطلب چې نه لري، بیا ورته ولیکه چې no I'm not eligible for a reduced withholding rate. بعضې ملکونه لکه انډیا، کاناډا او داسې نور چې کوم یو دي، هغه د امریکا یا د یونایټډ سټیټس سره د ټیکس ټریټي لري.
نو که چېرته ستاسې ملک تاسې باید دا معلوم کړئ خپل ملک لپاره که چېرته ټریټ لري د امریکا سره نو په دې اپشن به کلیک وکړئ یس ایم الیجبل او که نه لري لکه دلته اوس ښکاره دلته پاسې درته لیکلي بیا به په دې اپشن کلیک کوئ اوس چې ما ته لیکلي چې دواړه ټریټ نه لري زه باید په دې کلیک وکړم صحیح ده نیکسټ به ووهو او لاندې به لاړ شو ور هیز فیضان الله صافي پرفارم ان اکټیویټي سره within US or do they expect مطلب دا جمله وایي چې کوم سرویس یا کوم خدمات یا هر څه چې دې کړي په US کې دې څه شی کړي دي که نه دي دې کړي نو دا چې مې نه دي کړي باید نو وهمه که چېرته ته US ته تللی یا هلته دې څه مطلب خپرونې کړي یا دې بل څه کار کړی بیا باید یس ووایه نو زه چې نه یم تللی بس نو لیکو اوس به نیکسټ ووایه صحیح ده I accept paperless delivery agreement and agree to receive my tax documents electronically صحیح ده documents by mail ایمیل هم درته شي کولی مطلب ته باید ساین کې بیا بیرته ولیږي خو ښه خبره دا ده چې go paperless مطلب الکترونیک کار کوو موږ صحیح ده نو په نیکسټ به کلیک وکړو صحیح ده همدغه فارم درکوي درته اوس دلته په دې ډاکومنټس کې this is how your documents will be generated based on your provided information if you selected multiple income types more than one form will be generated documents are generated in English to comply with IRS the US tax authority صحیح ده یو ټیکس فارم دغه زموږ فارم دی دا مونږ کولی شو چې ډاونلوډ یې هم کړو صحیح ده دا به یو نظر وګورئ چې کوم معلومات خدای نه خاسته غلط نه تللی صحیح ده ګوره خپل نوم به چک کوئ ملک به چک کوئ اډرس به چک کوئ صحیح ده بیا به وګورئ خپل کنټري او د ټیکس هغه کوم نمبر چې دی هغه به وګورئ نو دا هر څه چې صحیح دلته برډے نشته دی سی انسټرکشن چک فیډ نو ضرور نه ده نورو شیانو ته همدغه مهم شیان دي او بیرته به لاړ شو هماغه فایل ته دا به نیکسټ کو چې وګورو څه وایي دلته داسې نه اوس دغه اګریمنټ غواړي مطلب under penalties of perjury I declare that I have examined the information on this form and to the best of my knowledge and believe it's true correct and complete مطلب دغه یو تانه یو اګریمنټ غواړي صحیح ده بلکل دا به کلیک کوي دغه شان ته او بیا به بیرته دلته هم دا کلیک کوي I certify under penalties of jury information representation in this text that can remain true, correct and complete from صحیح ده enter year from to present دلته غواړي مطلب چې تا کله دا د یوټیوب چینل شروع کړی دی نو زه به ورکړم ورته 2024 الله په 2024 کې description and date for each change to text this is optional صحیح ده your signature I acknowledge that I'm signing the text form above accompany affidavit of under change do you confirm you are beneficial owner named in the text editing section yes I'm the beneficial owner او دغه ستانوم شو نور اخیرنی کار دا دی چې باید سبمیټ یې کړي که چېرته دغه د بل چا لپاره کې باید نو ووایې او که ځان لپاره کې باید یس ووایې صحیح ده بس زمونږ ستاسې کار خلاص شو دا فارم به سبمیټ کړو لږ انتظار به وکړو چې وګورو څنګه کېږي دلته اوس ټول سبمیټ نیو فارم your tax information has been accepted مطلب ډایرکټ یې اپروو کړل صحیح ده که نه no you may not be eligible to receive tax reporting due to your tax status or because you didn't receive qualifying payment نو دغه و زموږ د ټیکس هغه کوم فارم چې هغه ډکولو صحیح ده په دویم قدم کې اوس دلته موږ راځو go to payment اوس به په دې کلیک کوو صحیح ده اوس هم دا یوه ایشو پاتې ده مخکې هغه دوه وې یوه خلاص شو صحیح ده has been accepted already accept شو اوس دا باید اپډیټ کړو to receive payouts please choose a valid payment method بس دلته به راشي خپل ایډ پیمنټ میتود خپل د بانک اکاونټ یا هر چا چې ورکولی شئ صحیح ده نو دغه دوه درې شیان درنه غواړي نیم اند بانک اکاونټ په بانک اکاونټ کې چې ستاسو نومي د بانک کوډ او د برانچ کوډ اکاونټ نمبر خو خپله په اکاونټ کې برانچ کوډ او بانک کوډ دا به د خپل بانک سره معلومات وکړئ یا به ورته ایمیل وکړئ یا ورتلی شئ په هر ځای کې چې ستاسې بانک وي نو هغوی به تاسې ته د بانک کوډ او د برانچ کوډ درکړي صحیح ده دغه معلومات به وراچوئ او سیف به یې کوئ ښه هغه معلومات چې سیف کړل د هغه نه وروسته به تاسو ته راشي په سکرین باندې ګورئ بانک اکاونټ ویریفیکیشن سپینډینګ مطلب د ده نه وروسته به تاسې ته
د یوټیوب لخوا نه تقریبا دلته ګوره په دا وریفای چې کلیک وکړې ښه دلته ګورې ویریفای ډپوزټ فرام ګوګل تاسې ته تقریبا د 15% نه کم پیسې درلیږي ستاسې اکاونټ ته او هماغه معلوم مقدار نه دی هغه تاسو ته په خپل اکاونټ کې ښیي هغه به راوړئ دلته به کلیک کوئ چې هر څونه اوسئ ده او ویریفای به ووایي ستاسې اکاونټ به ویریفای شي. نو دغه وه زموږ د نن ورځې ویډیو. نو په دې هیله چې یو څه مو ترې زده کړي وي ویډیو مو سره خوښه شوي وي نو مهرباني وکړئ زموږ چینل سره هم سبسکرایب کړئ یو کمنټ هم وکړئ که کومه غوښتنه لرئ یا کوم ځای کې مشکل لرئ نو کولی شئ غوښتنه یې په کمنټ سیکشن کې وکړئ او که غواړئ د یوټیوب د ماسټر کورس پوره تعقیب کړئ نو زموږ د یوټیوب په چینل لړۍ روانه ده تاسې کولی شئ لاسرسی ولرئ او خپل معلومات د زموږ یوټیوب په چینل ترلاسه کړئ. نو په دې هیله چې ویډیو مو خوښه شوې وي تر بیا لیدو پورې د خدای په امان.